درجه په میاشته کې الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل دیدار لپاره او د لویو قدرتونو د لیدلو لپاره آسمان ته وخیژوه. او په دې سفر کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت د ډیرو مجرمانو عذاب وښوده. دا د دې لپاره چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل امت د دې جرمونو او د دې عذابونو نه وساتي. اول رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې یو قوم باندې تیر شه چې د هغه قوم سرونه به په غټو غټو کاڼو باندې ریزه ریزه شول، په هغه به وټکولی شول، بیا به جوړ شو. او هر کله به چې سر جوړ شو، بیا به هغه غټ کاڼی د دې په سر باندې وغورځولی شو، بیا به سر زرې زرې شه. دا سلسله جاری وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی چې ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه، من هؤلاء یا جبرائیل، ای جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام ما ته ویلی چې دا هغه کسان وو چې دوی د مانځه نه غافلول. او په نورو روایاتو کې نور توجیحات هم راغلي، نه راشه چې کله مازن اذان کوي د مانځه وخت کیږي، ډیر په اخلاص او صداقت سره الله ته ودرېږه، مونځ وکړه چې د الله د عذاب نه بچ. دویم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې د هغو مخصوصه اندامونه په ټوټو باندې ګنډل شوي ول، او د حیواناتو په شان هغوی چیغې وهلې، او هغه د جهنم کاڼي به دوی خوړل او د خپل سینو ته به یې ننه ایستل. رسول الله فرمایي چې ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه، یا جبرائیل من هاولای دا څوک؟ جبرائیل علیه السلام راته وفرمایي چې دا هغه کسان دي چې په دنیا کې به یې د خپلو مالونو زکات نه ورکوه. نو الله ربالعزت په داسې دردناک عذاب کې دوی گرفتاره کړي، او د دوی مال به د آخرت په ورځ باندې لوی اژدها جوړیږي، د دوی په غاړه کې به پراته وي، دوی به چیچي او دا به ورته وي چې انا مالو کا وکنزک، زه ستا مال او ستا خزانه یم، نه راشه چې ګټې خپل مال پاک او حلال کړه، د الله حق پکې ادا کړه تر څو چې د الله د عذاب نه خلاص شي. دریم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې هغه قوم ته دوه قسمه خوراکونه پراته ول، په یوې کټوۍ کې پخه شوې او ښایسته غوښه، او په بلې کټۍ کې هغه بدبویه او سخا او خامه غوښه پرته وه. نو هغوی به دا بدبویه او خامه غوښه خوړله او پخه غوښه به یې نه خوړله. نو ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل دا څوک دی چې د الله په دې عذاب کې گرفتاره دي؟ نو جبرائیل علیه السلام ما ته ویلي چې دا هغه سړي دي چې الله ربالعزت دوی ته حلالې ښځې ورکړې وې، سره د دې بیا هم دوی په بدبختیو او په زنا کې اخته ول، او دا نورې هغه ښځې دي چې الله ربالعزت دوی ته خاوندان هم ورکړي ول، خو بیا هم دې بدو اخلاقو او فسادو ته دوی مخه کړې وه، نو ځکه د الله ربالعزت په دې عذاب کې دوی گرفتاره دي. الله دې په مونږ باندې رحم وکړي. څلورم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې هغوی د وینو په یو نهر کې پراته ول، او چې کله به یې کوشش وکړه چې د دې وینو نهر نه راووزي، نو دلته به د دوی په خولې کې بیا کاڼي ور وغورځولی شول، بېرته به د دې وینو په نهر کې پراته ول، او د دوی په ګېډو کې ماران او لړمان ښکاره کېدل. ما پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل علیه السلام دا څوک دي؟ جبرائیل علیه السلام راته ویلي، د هغه کسان دي چې په دنیا کې به د سود معاملې کولې، سود به یې خوړه. نن خو به یا ځان لپاره، یا د اولاد لپاره، یا د ښځې لپاره، یا د قوم لپاره سود خورې، پیسې ګټې، خو د آخرت په ورځ چې الله کله تا جهنم ته غورځوي، دا به وایي چې یا الله زما ښځه وغورځوه، زما اولاد، زما ورونه، زما قوم و قبیله وغورځوه، ما د خپل عذاب نه خلاص کړه. الله به درته وایي کله داسې نه شي کېدلی، نه راشئ د الله نه وېرېږئ. متاسفانه چې نن زموږ په ټولنه کې ټولې معاملې په سود باندې روانې دي، الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. پنځم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې د هغوی ژبې او شونډې دواړه په قنچانو باندې کټ کېدلې. ما جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویلي، دا خلک دي چې خپله به یې نصیحت کوه او په خپله به یې عمل نه کوه، بل چا ته به یې نصیحت کوه په خپله عمل نه کوه. یا الله
من نیک عمل راکه. یا الله ته د هغو جملو نه موږ مه ګرځوه چې بل چاته نصیحت کوو او په خپله په بدو باندې اخته یو. یا الله، یا الله ته د نیکو عمل ماته اول راکه، بیا ټولو مسلمانانو ته. شپږم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې د هغوی نوکونه د اوسپنې په شان ول، د اوسپنې نوکونه یې ول، او هغوی به د خپل بدن په هغو نوکانو باندې شلوه، د خپل ګیډې به شکولې، د خپل مخونه به شکول، هغه به پرې زخمي کړل، او د دوی د بدن او د مخونو نه به وینې روانې وي. ما جبرئیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرئیلو دا څوک دي؟ نو جبرئیل علیه السلام ماته ویلې چې دا چغلخور خلک دي چې د خلکو په عزت به یې حمله کوله او غیبتونه او چغلخوري به یې کوله. دا عادت او دا بدبختي، دا غیبت او دا جغلخوري زموږ په ورونو کې هم شته، خو اکثره په زنانو کې ډېره ده. الله دې په موږ باندې رحم وکړي، الله دې د خپل عذاب نه موږ بچ وساتي. اووم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما داسې یو کاڼی ولید چې د هغه کاڼي نه یوه غوا پیدا شوه، خو دې غوا به بیا کوشش کوه چې بیرته دې کاڼي ته ننوځي، خو ننوتلی نه شوه. نو ما د جبرئیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرئیل دا څه دي؟ جبرئیل علیه السلام راته وویل چې دا د ستا د امت هغه خلک دي چې د خپلې خولې نه به غلطې خبرې ایستلې او بیا به پرې پیمانه ول، خو هغه بیرته نه واپس کیدلې. نن زموږ په مجلسونو کې فساد او د لعنتي خبرې روانې دي، دې لپاره چې خلک پرې خوشحاله کړو. هلته ځینې دي دین او مذهب ته کنځا کوي، کفري الفاظ استعمالوي دې لپاره چې زه نور خلک وخندوم، خو په دې نه پوهېږي چې په داسې انسان باندې د الله غضب دی، په داسې انسان باندې د الله لعنت دی چې داسې خبرې کوي چې خلک راته وخندي او کفري الفاظ استعمال کړي. الله دې په موږ رحم وکړي. اتم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې د هغوی مخونه د اوښانو په شان ول، یعنې سرونه د اوښانو سرونه ول. جبرئیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرئیلو دا څوک دي؟ نو جبرئیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه خلک دي چې د یتیمانو مالونه په ظلم سره خوري. ډېر داسې کسان دي چې هغوی د خپل پلرونه له لاسه ورکړي دي، په ډېر ناهیلیتوب او په ناامیدي کې د خپل ژوند تېروي، تل لپاره د خپل د پلار د راتګ او د لیدلو انتظار باسي، خو کله به یې هم ونه وي. او د دې تر څنګ داسې ظالمان هم شته، داسې بدبخت هم شته چې د داسې یتیمانو او مظلومو په حق باندې تیری کوي او حمله کوي، هغه مال خوري. الله وایي چې دوی د خپل په زړونو کې اور خوري، بل شی نشي خوړلی، سر به د اوښ سر وي، د الله په عذاب کې به ګرفتاری. الله دې زموږ یتیمان په خپل حفظ و امان کې وساتي، او موږ ته دې توفیق راکړي چې د یتیم کفالت وکړو، چې د هغه په کفالت باندې الله موږ جنت ته بوزي. نهم، رسول الله فرمایي چې زه په داسې یوې ښځې باندې تیر شوم چې هغه د خپلو سینونو نه ځوړنده وه او په ډېر تکلیف کې وه. نو ما ویلې چې یا جبرئیل دا څوک دي؟ نو جبرئیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه ښځې وې چې دوی ځان ته خاوندان هم درلودل، خو بیا یې هم د خپل د خاوند په حق کې خیانت کوه، فساد ته یې مخه کړې وه. نو ځکه الله رب العزت په داسې سخت عذاب کې دوی ګرفتاره کړي دي، او د الله په غضب او په لعنت کې دا ګرفتاره دي. لسم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په داسې یوه زنانه او ښځې باندې تیر شوم چې هغه د خپل د سر ویښتو نه ځوړنده وه، او د هغې د لاندې د اور لمبې وې چې ټول بدن به یې ورته سوځوه، او هغې به چیغې وهلې، فریاد به یې کوه، خو د خپلو ویښتو نه ځوړنده وه، د الله په عذاب کې ګرفتاره وه. ما د جبرئیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرئیلو دا څوک دي؟ نو جبرئیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه ښځې دي چې دوی به پرده نه کوله، اسلامي حجاب به دوی نه مراعتوه، او د دې پر ځای چې په خپل کورنۍ کې خپل خاوند لپاره سینګار وکړي، دی به پردو خلکو ته اظهار د زینت او د سینګار کوه، بازار ته به وتلې، نو الله رب العزت په دې عذاب کې دا ګرفتاره کړې ده. قدرمنو اوریدونکو،
مسلمانانو ورونو په ځانګړې توګه زموږ خویندو راشي د الله نه وویریږو. تر اوسه هم چې هر څه وکړه په هغو به توبه وباسو، وروسته د دې به د الله اوامرو او احکامو ته غاړه کیږو چې دې محدود ژوند کې الله زموږ نه راضي شي. د دنیا ژوند ډېر لنډ دی، یو ورځ نه یو ورځ به مرو، الله به مو خپل حضور ته درئ، بیا به الله ته څه ځواب وایي. نه مخکې د دې نه چې الله زموږ سره حساب وکړي، اول به د خپل ځان سره حساب وکړي. د خپل ژوند ټولې شیبې د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو لاندې تیرې کړو، هم چې د دنیا عزت هم د آخرت عزت الله زموږ ته برخه کړي په دې هیله. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم.